در کندهار دای ملت لزوم دیر درنو لیدن کو السلام علیکم نن سه شنبه د زور در سعود دنیویم هجری المریس کال د صدی از مری د میشتیا تما او د 2014 سیز کال د جولای د میشتي در شمه نیټه ده پټ مل لیدن کو ساس پم راګرزو د نن خبري مجله ته خو په پیل کې د سو مهم خبرونو سر چکی د دایاک پروګرام ته د وسلو سپارل د درو تنو من شخون کونیول او د 1500 کورنۍ سره د خوراکي توکو مرسته اوسم بشپړ خبرونه وایاند عبدالرحمن قسمت بسم الله الرحمن الرحیم په کندهار ولایت کې 190 میله بیلابیلې وسلې ډایک پروګرام ته وسپارل شوې یادې وسلې چې د ملي امنیت د موظفینو د لورې د دولت وسلو مخالفینو څخه ترلاسه شوې د ولایت مقام د مرستیال د لورې د بې وسلې کولو پروګرام مسؤلینو ته رسما وسپارل شوې په اړه یې نور حال دی عزتلایزت په رپورټ کې د سې شنبې په ورځ د ملي امنیت په ریاست کې 190 میله هغه وسلې چې د ملي امنیت د موظفینو د لورې د بیلابیلو عملیاتو په ترڅ کې په ښار او ولسوالۍ کې د دولت د وسلوالو مخالفینو څخه ترلاسه شوي وې د ولایت مقام د مرستیال عبدالقدیم پتیال د لورې د ډایاک مسؤول برید جنرال عبدالقیوم پوپل ته رسما وسپارل شوې د ولایت مقام مرستیال عبدالقدیم پتیال وویل د خوښۍ ځای دی چې اوس افغان امنیتي ځواکونه د دې توانایي ترلاسه کړې ده چې کولی سي په یوه سر د خپل خاوري ساتنه وکړي او دشمن ته کلک ماتون کې جواب ورکړي نموړي د دولت او سوال مخالفینو وغوښتل چې نور دی د سولې پروسې سره یو ځای شي او د جنگ جګړو دی لاس واخلي د ماینونو په شخولو سره دی د بیګنا افغانانو وینې نه تویوي او خپل خاوري ته دی راستانه سي د ټولو مخالفینو څخه چې مخالفت کوي صلاح مخالفت مقاومت کوي د هغو څخه مو دا غوښتنه ده چې خصوصا د روژه د مبارکې او مقدس میاشتې په احترام او د راتلونکي کوچني اختر د تقدس و تبرک په خاطر له مخالفت لاس واخلي له وژلو د وینو تویولو څخه لاس واخلي چې له ډېره بعده مرګه د روژې د مبارکې میاشتې په احترام باندې دغو مخالفینو هېڅ توجه ونه کړله او څه چې واسې رسېدلی دی ماینونه خصوصا د کندهار ولایت په مختلفو ولسوالیو کې په مختلفو لارو کې پنځه کلاندې ماینونه ښخ کړي دي چې عملاً یې تاسې د میډیا څخه اوري چې د هغو قربانۍ یوازې او یوازې عام افغانان دي عام ولس دي په کندهار ولایت کې د ډایاک یا بې وسلې کولو د پروګرام مسؤول برید جنرال عبدالقیوم پوپل وویل دا وسلې به دوی عمومي ډیپو ته سپاري تر څو هغه چې د استفادې وړ دی توضیح کېږي به او هغه چې ترمیم ته اړتیا لري هغه به تر ترمیم وروسته افغان ځواکونو ته سپارل کېږي نوموړي خوشي وښوده چې د ملي امنیت موظفینو وکولی سول په لنډه موده کې یاد اندازه وسلې د دولت او سوال مخالفینو څخه ترلاسه کړي یا کومندانی امنیه یا پولیس یا نور څه دا عملیاتونه کړي د هغو په واسطه دا سلاوې لاسته راځي او موږ ته تسلیمېږي هغه سلاوې چې قابل د استفاده یي هغه توضیح کېږي استفاده ځینې کېږي هغه سلاوې چې قابل د ترمیمې ترمیم خانې ته ځي ترمیمېږي وروسته هغې څخه توضیح کېږي د یادولو وړ ده دا لومړی ځل نه دی چې په کندهار ولایت کې امنیتي ارګانونه نیول شوي وسلې د ډایاک پروګرام ته سپاري تر دې وړاندې امنیت قمانداني ملي امنیت او نور ارګانونه هم په خپل وار سره زیاتې اندازه وسلې د ډایاک پروګرام ته سپارلې دي په پاکستان کې روزل شوي درې تنه منشه ښوونکي ونیول سوه د کندهار ولایت په دامن ولسوالۍ کې تېره شپه افغان ملي پولیسو درې تنه منشه ښوونکي نیولي چې په ګاونډي هېواد پاکستان کې روزل شوي او وروسته افغانستان ته د ورانکاره فعالیتونو په موخه رالېږل شوي وو نور حال د بقي بلحلمي په رپورټ کې د ولسوالۍ امنیه قمندان لومړی څارن عبدالودود وایي یاد کسان چې په پاکستان کې د ډېری استخباراتي شبکو لخوا حمایه کېدل نن سهار اووه بجې د دې ولسوالۍ په مومندو کلي کې نیول سوي دي دی وایي یادو کسانو تېره شپه یوه بجه د کندهار د بای پاس سړک سره نږدې د پولیسو پر یو موټر د ریموټ کنټرول مین چاودنه کړې خو هغوی ته پکې کم زیان نه دی اوښتي د ده په خبره تر مین چاودنې وروسته پولیسو د هغوی پلونه تعقیب کړي او بالاخره پولیس وتوانېده چې مین ښخونکي
درې سره طالبان ژوندي ونیسي. د یادو کسانو سره یو شمېر وسلې او ریموټ کنټرول هم نیول سوی. د امنیه کمانډان ښاغلی عبدالودود په خبره یادو کسانو غوښته چې په سیمه کې خپله ډله پراخه کړي او نور ورانکاره فعالیتونه هم ترسره کړي. د دوی دا ګروپ چې د دوی د اعتراف په نتیجه کې موږ ته ویل سوي دي چې دوی د کاري غفور سره کار کوي. کاري غفور د غیبي کلاچې اوسېدونکي دي. تقریبا 15 کاله مخکې د دامان د پولیسو لخوا نیول شوی و. بالاخره چې لوی مابس مات شو په هغه کې بېرته د اقرار وکړي، ولاړې پاکستان ته چې اوس د چمن په ښار کې اوسېږي. دوی ته د هغه دخوا څخه دا شیان ورکول کېدله چې بیا دوی دلته پټوله په دغه ساحه کې. نو د دوی دغه درې نفره ګروپ و چې اوس یې په نور هم بوخت و، شاید چې نور همکاران یې هم جوړ کړي وای. نیول شوو وسلوالو طالبانو هم په داسې حال کې چې د خپلو وسلو سره یو ځای ولاړو وویل چې د بایپاس سړک سره نږدې مین چاودنه یې کړې او پر دې سربیره یې د نورو چاودنو پلان هم درلود. دوی په خپلو خبرو کې ویل چې د هغوی لپاره د پاکستان څخه مینونه را استول کېدل او په چمن ښارګوټي کې د طالب کمانډانانو لخوا ورته د جنګ او مین ایښولو لارښوونې کېدې. که هم په یادو کسانو کې یوه کس د پاکستاني استخباراتي شبکې څخه د پیسو د اخیستلو څخه انکار کوه، خو نورو بیا پر دې اقرار درلود چې د پاکستانیانو لخوا ورته په زرګونو افغانۍ د ماینونو پر چاودلو ورکول کېدې. د چمنو څخه ماینونه راوړله، نو بله د یې موږ ته راوړل ول د پټوي خارجان. بیا موږ دوهدانې پټ هغه خارجان خونسا کړل، یو دانه بیا پټ کړي، هغه بیا پر بایپاس باندې هغه د هغې خطاب لاړې. بل بیا پټ کړي، هغه په مسکله ولا باندې باره بیا موږ د حکومت خوا ته ګرفتاره شو. یا مجبور نه و، بس دوی خطا ایستلو ځکه نه دغه موږ ته ښه زندګي اوس چې ورشې زما ښایسته پالیس خراب شو. تر اوسه پورې دا یوه جوړه کړي چې د اوس مې هغه چې دغه راکړي چې شپږ زره کوه زره دوی ماته راکړي په دا پسته کال کې. د پروش کال د پسرلي رئیس زه د دوی سره بس لاستیک دې دوه زمان ولانو د دوه دانو کې زور سره ولم، نور دې یوازې د کړي ول دا دوه کې زور سره ولم. بله شوه چې موږ کار ته وتلي د هغې خاص چې رالو اجازه ته رال مرغونه. یاد وسلوال په داسې حال کې د امنیتي ځواکونو لخوا نیول کېږي چې د روژې مبارک میاشتې په راتلو سره د کندهار ولایت امنیتي مسؤولینو ډاډ ورکړ چې د دې میاشتې په جریان کې به د دې ولایت د خلکو امنیت ټینګ نیول سوی وي. د کندهار ښاروالۍ له لورې د نهمې ناحیې د 1500 غریبو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وسوه. د ښاروالۍ مسؤلین وایي چې نوموړې مرسته د روژې د مبارکې میاشتې په مناسبت کړې او غواړي په نور ناحیو کې هم د بېوسه او غریبو کورنیو سره مرسته وکړي. نثار احمد احمدي په اړه رپورټ لري. په نوموړې مرسته کې اته کلمه خوراکي توکي لکه برا، غوړي، چای، وریجې، خرما او ځینې نور شامل دي. د کندهار ښاروالۍ مرستیال محمد نسیم رضایي د مرستې پر مهال رسنیو ته وویل چې دوی کوشش کړي تر څو ډېر غریب او بېوزله کورنۍ پیدا او ورسره مرسته وکړي. د هغه په خبره چې دوی پلان لري یا د مرسته د نورو ناحیو د غریب هیوادوالو سره هم وکړي. نن تاسې عملا ولیدل چې کندهار ښاروالۍ د بېوزلو او د غریب کورنۍ سره د موادو توکو کومک ورسره کوي چې تقریبا تعداد 1500 کورنۍ دي چې په دې مواد په دې غذایي موادو کې تقریبا اته کلم اجناس شته چې وریجې دي، غوړي دي، بوره ده، شنباب دی، خرما ده، مالګه ده او داسې نور هغه ضرورت هغه وړ اجناس دي هغه دوی ته د روژې په مناسبت سره دوی ته ورکول کېږي. دغه راز بېوزله او غریب کسان هم د نوموړي مرستې په ترلاسه کولو خوښي شي او د دوی سره د لاسنیوي په موخه د نورو هیوادوالو او مرستندویو ټولنو څخه هم د دې ډول مرستې غوښتنه وکړه. خوشحاله خو ښاروالۍ هر وخت دغه کومک مو سره وکړي، نو دا خو په کال یا په دوه یا په درې کې د اول ځل کومک دی چې موږ لیدلی دي. دولت زموږ دا غوښتنه چې خوارانو غریبانانو سره کومکونه وکړي، وسله ورسره وکړي. ډېر خوشحاله سو په ورور والله موږ دې ته ډېر اړتیا لرو. په روزانه هغه هم روزانه ولاکه پیدا کېږي. اته تنه عیاله پسې دی د بل په سرای کې پراته وي د کرې او دوانې کړو. د دولت چې دغسې یو کومک شی راسره وکړي موږ لیدلي یو سیو مان در به در د مریض د ولاکه لرو. دا په داسې حال کې ده چې کندهار ښاروالۍ و خلکو ته د عامه خدمتونو د برابرولو تر څنګ د خپلو غریبو هیوادوالو د لاسنیوي په موخه دې ته ورته نورې د خوراکي توکو مرستې هم ترسره کړې دي.
د کندهار د اطلاعات او فرهنګ ریاست له لوري د پیسې کمپاین په ترڅ کې نن هم په کندهار ښار کې ډېرې غلوهې چې په غیر اصولي ډول یې کسې وې له منځه یوړل سوې. دا کمپاین چې د دوو ورځو رافدې خوا په کندهار ښار کې پیل سوی نن یې هم په کندهار ښار کې دوام درلود او د حضرت بابا له سیمې څخه پیل بیا د شهیدانو تر چوک پورې د هټیو او پلورنځیو لوحې چک او کنټرول کړل سوې او په ترڅ کې 150 غلوهې چې د اصولو خلاف په بهرنۍ ژبو لیکل سوې وې له منځه یوړل سوې. د کندهار د اطلاعات او فرهنګ ریاست چارواکي وایي د دې لپاره چې په هېواد کې مو د پردي فرهنګ مخنیوی کړی وي نو د داسې لوحو په له منځه وړلو کې جدي او هیڅ چاته به اجازه ورنه کړي چې د ښار په هټیو او پلورنځیو کې په پردیو ژبو لوحې رسبړند کړي. په خاکریز ولسوالۍ کې د طالبانو یو نوموتی قمندان د خپلو څلور نورو افراد سره ووژل سو. تېره ورځ د خاکریز د کندهار ولایت په خاکریز ولسوالۍ کې د طالبانو یو نوموتی قمندان د ملي امنیت او ملي اردو د عملیاتو پر مهال ووژل سو. د طالبانو یاد قمندان چې ملاسید ولي نومیږي د کلون رئیس یې د کندهار ولایت په خاکریز ولسوالۍ کې د دولت پر ضد ورانکاره او پراتي فعالیتونه ترسره کوله او د یادې ولسوالۍ اړوند سیمو کې د امنیتي حالت د ګډوډۍ لپاره بریدونه کول. ملا سیدولي دغه راز غوښتل چې په دې وروستیو کې د روزګان ولایت او کندهار ښار همدارنګه خاکریز ولسوالۍ ترمنځ اړوند سیمې هم په خپلو ورانکاریو سره تهدید کړي او امنیتي ځواکونو او عام وګړو ته مشوبله واړوي. خو د نیکمرغه چې تېره ورځ د یادې ولسوالۍ د باغې په سیمه کې د ملي امنیت او ملي اردو لخوا د ګډو عملیاتو پر مهال ووژل سو. د ملي امنیت او ملي اردو په دغه عملیات کې څلور تنه نور طالبان هم وژل سوي او درې تنه نور یې ژوندي نیول سوي. یا دو افغان ځواکونه همدارنګه د دغه عملیات پر مهال د طالبانو 9 ارادې موټرسایکلان د عملیاتو په ساحه کې سوځولي او 2 ارادې د ځان سره بیولې. دغه راز د یادونې وړ ده چې په عملیات کې د وسله والو طالبانو څخه زیات شمېر وسلې مهمات هم د ملي امنیت او ملي اردو ځواکونو لخوا ترلاسه سوي دي. کندهار ښاریان وایي چې په دې وروستیو کې د ښار په بېلابېلو ځایونو کې غلا زیات سوي دي چې د خلکو د ځورونې سبب ګرځي. خو امنیتي ځواکونه وایي چې د غلا د مخنیوي په موخه یو منظم پلان تر لاسه لاندې نیولی چې په تېره اونۍ کې 9 تنه غلا د بېلابېلو غلاو په تور نیولي او اړوندو ارګانونو ته یې سپارلې دي. نور حال زموږ د همکار عبدالکریم شکوري په ریپورټ کې. کندهار ښاریان که له یوې خوا په ښار کې د ښه امنیت د تامین خبره کوي خو بل خوا بیا وایي چې په دې وروستیو ورځو کې د ښار په بېلابېلو برخو کې د ګڼې ګوڼې څخه ډک بازارونو کې غلاوې زیاتې سوې چې د خلکو د ځورېدو سبب ګرځي. دوی غوښتنه کوي چې امنیتي ځواکونه دې په ښار کې خپل امنیتي کنټرول زیات کړي او هغه کسان چې په غیر قانوني کړنو لاس پورې کوي ژر تر ژره ونیسي او د قانون منګولو ته دې وسپارل سي تر څو په ښار کې امنیت نور هم تامین او خلک وکولای سي چې په یو ډاډبنه امنیتي فضا کې خپلې ورځنۍ چارې پر مخ یوسي. دی خود د اختر په باره کې وروره دغه کیسه برګه ده چې د خلکو جبنه وي د خلکو صدرې وي د خلکو غوټې ځغلې واجب لري د دغه جې دارک د اختر بشپو کې بیا غل ډیر سی وی جوړه پر یو چې والا خوره کوي ولې د نسل تر جو مټرې جن خصو دا اس خلکو سمج غوښتنه کوي چې معنا دغه خلک ټینګ سي مټروان زرنج والا د بسکل والا د ورور نسو غوټه په بازار کې شوای سي وروره دا غل ډیر سی وی جو نور د امنیت خاصه بالکل وس بي خښه والا اړه دا غړي. د کندهار د امنیت کمانډانۍ د امنیت امیر سمونوال رحمت الله اطرافی د کندهار ملي رادیو تلویزیون سره په یو ځانګړې مرکه کې ویل چې د ښار په هر حوزه کې 13 تنه امنیتي کسان په شخصي کالو کې په دنده ګمارلې دي تر څو د هغو ورانکارو مخه ونیسي چې په ټولنه کې نظم ګډوډ کوي او په غیر قانوني کړنو لاس پورې کوي. هغه وایي چې په تېره اونۍ کې یې 9 تنه غله د ښار په بېلابېلو برخو کې نیولې او عدلي او قضایي ارګانونو ته یې سپارلې دي. بیا هم موږ سږکال پېنن د هرې حوزه کې 13 نفره په کالو کې په دنده ګمارلو دي چې د دغه غلا د مخنیوي په خاطر چې دا په د بازارو کې دي په تنګو کوڅو کې دي په د بلندمنزلو کې دي په مارکېټو کې دي چې هر هغه څوک شکمن چې وي د دې په نظر ورسي هغه به د پوښتنې لاندې راولي هغه به نیسي او د قانون منګولو ته به سپاري چې څوک غلا کوي زموږ بې ګناه خلک زموږ تجارت پیشه خلک په زیروي یا تقریب کې هغه به مونیسو. د دې بېلګې په ښه بېلګه موږ ته وایو چې د تېرې اونۍ په جریان کې موږ 9 نفر غله نیولي دي.
همدار از کندهار شاریان وایی چی که هم پا کندهار ولایت کی ده پخوا پا پرتلا ده پولیس و پلیک کی دیر اصلاحات را غلی خو بیا هم ده پولیس و پلیک کی ده سی کسانسته چی ده خلکو چورو نکوی او ده خپل موکیف سخه پا گتی اخیستنی سره ده خلکو سره ناسم چلان کوی نموری کسان ده اروانده الورپورو دولتی مسئولین سخه غشتنه کوی چی ده پولیس و پلیک کی نور هم اصلاحات را منست کری پولیس چلان خوشی ها در شوانان سر دیر باد رو بیه پر از داوه دیر بلا دانس را خوشی و کاش که را شوانان باز را خوشن مروی چه باز داگه چوکونه در شوانان تینج خاکی چه پر داگه زایدی و دریجه پر داگه زایدی ولاری خلقو بانی کار نلده در پولیس چلان یو زای زای نایسابه دید شو زیاد سو چلان که خصوصا وست پچونه که فیل حاله زرنجان و علار عزیز واریق را تا که اسکار و علار ری ورد بازار در جمپ سره کت کت سره دی شکنزل ورته کی بیا بی ور سره جوړی زرنج والا بیا بکی خصوصا پر داغه چوک باندې لانج سره چه ولاړی دی یت سره نور ته درې چې دا ولی زرنج والا خود خدا به چاله دی دی ته ور وی دی بیا بکی بی عزت کی اسکر ډیر جنجالونه ور سره کی د غرا شغلی اطرافی وای چی په تیر اونۍ کې دوه تنه پولیس چی په شار کې د خلکو سره بد چلند کړی وو عملی سزا او د دندې څخه ګوښه کړل دا د په خبره چې د قانون څخه هیڅ څوک مستثنا نه دی او هر هغه څوک چې غیر قانوني کړنه ترسره کړي هغه به د قانون منګولو ته وسپارل شي په اوله او ځکه موږ پولیس درلودل چې ستاسو د لارې څخه موږ ته وویل چې په د ودی پر غاړه باندې خلک زیر کړي وو موږ یې کاډیو چپه کړي وو هغه دوه پولیس موږ عملي سزا ورکړي چې باقي هغه موږ د پولیسو د لدې کوڅه ویسل او هر هغه څوک چې موږ ته زموږ خلک راپاګوته کې چې هغه غیر قانوني چلند یې کړی وي هغه موږ د قانون مګولو ته سپارو مراعت یې نه کوو دا که هر اوزه وي د هر ځای وي اوزه نفر مستثنا نه دي زه خپله هم د قانون مستثنا نه یم زه هم تابع د قانون یم دا یادونه ورده چې امنیتي ځواکونو په دې وروستیو کې خپلې هڅې ګړندۍ کړې او په کندهار ښار کې یې امنیت تامین کړی دی او وروستۍ خبر مو دا چې د ښځو چارو ریاست د کندهار زندان د ښځینه بندیانو سره د کالیو مرسته وکړه مرسته چې د ښځو چارو ریاست د کارکوونکو لخوا برابره سوې وه د کندهار زندان پر ښځینه بندیانو باندې وویشل شوه په یاده مرسته کې یوه جوړه کالی یو اټوال او یو هم صابون شامل وه ولی محمد انورې په اړه رپورټ لري د شوري چارو رئیس اغلی رقیا سکزی وایي چې د مرسته د روژې د مبارکې میاشتې او اختر په مناسبت کړې ده هغه وایي چې مرسته د خپلو کارکوونکو په شخصي مټ برابره کړې او د محبس هرې ښځینه بندې ته یوه یوه جوړه کالي یوه اټوال او یوه دانه هم صابون ورکړی دی اغلی رقیا سکزی زیاته کړه چې دوی د دې ترڅنګ هر وخت د محبس ښځینه بندیان یادې ساتلي او د هغوی سره یې د روغتیایي وضعیت د دوسیو په څېړلو او نورو برخو کښې مرسته کړې لکه څنګه چې د روژې مبارکه میاشت ده نو هر څوک خپل خیر و خیرات او زکاتونه ویشي نو موږ ښځینه وو هم یو څه پیسې سره ټولې کړلې انداز مو کړلې او زموږ د مابس خونې چې نه مابسین لپاره موږ یو جوړه کالي یو دونه صابون یو دونه اټوال موږ دوی ته اماده کړی موږ راځو په روبه کې یوه ورځ ځو په میاشت کې یوه ورځ ځو زموږ خپل د مدیریت د حقوق شته د خوند د حالت څخه لیدنه کتنه کوي د هغو د مرضۍ د هغو د لږ کوم مشکل ولري د هغو دوسیې که په وخت نتړل کېږي هغو څخه هم موږ معلومات اخلو بیا د سرنوالۍ د محکمې سره د موضوع شریکوو دغه راز رقیا سکزی د ټولو ملي سوداګرو څخه غوښتنه وکړه چې د نارینه بندیان تر څنګ ډېر ښځینه بندیانې هم په نظر کې ونیسي او هغه مرسته چې د نارینه بندیانو سره کېږي د ښځو سره هم وکړي پر ښځو سره هم زموږ ښځینه خوندې په ډېر کم باندې یادېږي هغه تجاران ملي تجاران چې ورونه یادول کاش تر څنګ یې هم زموږ خوندې یادې کړې وای چې تعداد یې هم ډېر کم دی ولی بیا هم زموږ د نورو ملي تجارانو څخه زما غوښتنه ده چې زموږ هغه خوندې بېچاره او کونډیانې چې دي واقعا هم چې مجبوره دي هغه خوندې دې په نقشه کې او خپل هغه زکات او خیرات چې دي دوی دې مرسته ورسره وکړي دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې وړاندې بیا د کندهار محبس د زندانانو سره د کندهار د درملي اتحادې لخوا د درملو چایو او کالو مرسته سوې وه بیا هم ښه راغلاست اوسم خبرتیا وی لومړی هم د برېښنا ریاست خبرتیا د هغو ساحو لیست چې نن یې د برېښنا نوبت دی په لنډ ډول اعلانېږي د خان محمد برج صمد اخونزاده اول چوڼې اردو بازار د چوڼې منده د کلاچې پنځه برجه غرګۍ د سرې جامې ترین چوک والي صاف کوټې یونیسف برج مشرقي لیسې برج یخ کاریز ښاروالۍ د کاریز بازار اول دوهم او درېیم برج عمري جامه نعمت پلازا دریمه ناحیه څلورمه ناحیه د نوي کارتیه برج فکر بابا خوشحال مینه عجابیب مینه دارالمعلمین خوجک بابا اول او دوهم برج د سیمانو پل پنځلس برجه
د معلمینو کارتیا درې ورځې د جنجار ورځې او شرکت میوه ټول شاریان ته خبر ورکوي چې پورته ساحه د نن شپې لپاره برېښنا لري. البته د برېښنا کوټ د ډیزل جنراتورونو د تیلو د نشتوالي له کبله هره ساحه په څلورو ساعتونو کې یوازې شپاړه ساعته برېښنا لري. که چیرې د هرې ساحې برېښنا پرچاویږي په لاندې شمارو د اړیکه ونیسي. لومړی هم د میدان لین د مسول شماره ده 0 اویا 0 5 1 اویا 8. همدارنګه د کوټ بابا او خرکې شریفي د مسول شماره ده 0 اویا 0 5 1 5 0. د میرویس مینی د اووم جکشن د مسول شماره ده 0 اویا 0 5 1 9. د کندهار د امنیه قمندانۍ د جنایي جرمونو سره د مبارزې د ریاست خبرتیا څنګه چې د نیکمرغه کوچني اختر شپې او ورځې د رسېدو په درشل کې دي له ټولو ملي سوداګرو او هټیوالو څخه په درنښت هیله کوي چې د غیر قانوني اجناسو لکه مسالې توفنګچې ټکان او داسې نورو اجناسو د واردولو څخه چې د ښاریانو د ازاد او سبب ازار سبب ګرځي جدن ډډه وکړي. سرغړوونکو ته قانوني سزا ورکول کېږي. بعد شکایت حق نه لري. د کندهار ولایت د انتخابات د خپلواک کمیسیون خبرتیا په کندهار کې د دوهمې دورې د نوم لیکنې مرکزونه چې د نارینه او ښځینه محلونو درلودونکي دي او رسمانه په فعالیت پیل کړی دي چې موقعیتونه یې په لاندې ډول اعلانېږي. لومړی هم د کندهار ښار د شهید عظیم الله مکتب، دوهم د کندهار ښار د عربو کلاچې کلینیک، دریم کندهار ښار د میرویس مینی مکتب، کندهار ښار ظاهرشاهي لیسه، دند ولسوالی د کرز لیسه، ارغنداب ولسوالی دراهی د لنګر ابرسانی تعمیر څنګ ته، د دامن ولسوالی د نساجی مکتب، د سپین بولدک ولسوالی د غازی عبدالله خان لیسه، د تخته پل ولسوالی مرکز شګه، د ژړی ولسوالی د ادارې تعمیر، د پنجوی ولسوالی د شمس الدین کاکړ لیسه، د میوند ولسوالی د غازی محمد ایوب خان لیسه، د شاولکوټ ولسوالی د ویان مکتب، د خاکریز ولسوالی د ولسوالی مرکز، د ارغستان ولسوالی د محمد نیکه مکتب، د ریګستان د ولسوالی مرکز تعمیر، د شوراوکت ولسوالی د مرکز تعمیر، د مینشین ولسوالی د مرکز تعمیر، د نیش ولسوالی د مرکز تعمیر، د غورک ولسوالی د مرکز تعمیر، د معروف ولسوالی د مرکز تعمیر. پورته مرکزونو ته نارینه او ښځینه کولی سي چې مراجعه وکړي او خپل د نوم لیکنې کارت ترلاسه کړي. د کندهار د ملي تلویزیون ډېرو درنو لیدونکو، د نن خبري مجله مو پرمجزای پای ته رسېږي. لمنتیا مننه. تر بیا ښه چاري.